ما د خایستونو خواته نه پریدي، عقل مې د زړه رضا ته نه پریدي. او یو ځلی پې زو مدهوشه کړی یم، یو ځلی پې زو مدهوشه کړی یم، زلفې اوس خورې هوا ته نه پریدي. غزل لیدی چې دواړه مټې مخکې را چاپېرې کا، دواړه مټې مخکې را چاپېرې کا، رسته رانه بیا پوښتنې ډېرې کا. دواړه مټې مخکې را چاپېرې کا، رسته رانه بیا پوښتنې ډېرې کا. او وخت کې د وصال خبرې مه کوه، وخت کې د وصال خبرې مه کوه، نوې او زړې خبرې هېرې کا. او لاندې مو تی زړونه درزېدلي دي، لاندې مو تی زړونه درزېدلي دي، ډېره خصمانه د دغې بیرې کا. مننه جی. لاندې مو تی زړونه درزېدلي دي، ډېره خصمانه د دغې بیرې کا. او وخایا که یو دی پوره کړی وي شاکر صاحب، وخایا که یو دی پوره کړی وي، خپلې وعدې ټولې را برسېرې کا. او درد د محتاجۍ نه به خبر شي بیا، درد د محتاجۍ نه به خبر شي بیا، خدای دې چرته برغې خپې را ګیرې کا. درد د محتاجۍ نه به خبر شي بیا، خدای دې چرته برغې خپې را بیر ګیرې کا. او نورې په محفل کې خیر دی وخره، نورې په محفل کې خیر دی وخره، څو روپۍ د خپله سره تیرې کا. او ګل لاس په نکریزو کابلۍ کتل، ګل لاس په نکریزو کابلۍ کتل، وی دا ګلونه خلک چیرې کا.